نو دغه خواست به درته کوم چې د الله د رضا دپاره د خدای دپاره زمونږ دا پیغام ووری تا حکومت خبره اومنې. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو د مارچ دیرشتمه نیټه ده نن، او په پیښور کې باران وریږي او شپه ډوبه شوې ده. خو زموږ چې کوم دا ځوانان دي، نو دوی دا عهد کړو او دا کول یې کړو او دی غوښتلی وو چې د دې ملک په کار راشي. نو تاسو ته پته ده چې عالمي په ټوله نړۍ کې کومه وبا راغلې ده، د کرونا وایرس، هغه زموږ په دې ملک کې هم ده. نو ډیر خلک لګیا دي، ډیر خلک لګیا دي په دې کې خپله ایسا اچوي. د پیښور نه، پیښور پاکستان نه، د پېښور نیوز نیو په تعاون سره د خیبر سکاوټس اوپن ګروپ چې کوم ممبرز دي، نو هغې هم په دې کار کې خپله ایسا اچوي. نن دی د خپلو پښتنو وروڼو خویندو دپاره څه پیکیج ارینج کړی دی، دا کار یې وکړو، پیکینګ یې وکړو، او دوی به انشاءالله تعالی سبا به ځي. څه یې پرون ورکړی دي او څه پسې به سبا ځي، دا دویمه ایسه ده او دا به انشاءالله تعالی کورونو ته رسی. نو هسې خبرې خو په زړه ډېرې دي، چونکې روز تیره شوه او دا کار ډېر ګران دی، ځکه چې دا بوجۍ راوړنه، بیا دا سیکونه، او بیا دا تلنه، او بیا دا ځای ځای ته رسونه، نو ډېر ګران کار دی، دا ټول ستړي دي. خو ما دا غوښتل چې دې سره یو منټ دوه خبرې وکړم، صرف د دې دپاره چې دی دا ونه وایي چې یاره مونږ یوازې یو. نو د پېښور نیوز نیو ډایرکټر مونږ سره ولاړ دی، یاسین صاحب، دی سره به ستاسو خبرې شریکومه. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه حالې جی؟ خیر دی، شکر د الله، احسان دی. یاسین صاحب، په ټوله نړۍ کې چې کومه وبا راخوره ده، الله پاک دې ته هر انسان وساتي، په پاکستان کې هم دا ده، ستاسو چینل الحمدلله کافی هلې ځلې پکې کوي او د دې سکاوټ سره وګپ وګ ولاړ دی، څه زموږ دا چې کوم کتونکي دي دې دپاره ستاسو څه پیغام شته؟ بس دې دپاره زموږ دا پیغام دی چې دې مو سره وګپ وګ ولاړ دي، او د پېښور نیوز نیو ټیم په تعاون سره دې زموږ سره ملګرتیا کوي په دې وبا کې. قدرمنو، دا حقیقت دی چې دنیا کې ډېر خلک لګیا دي، زموږ په دې ملک کې ډېر خلک لګیا دي، او پښتنو له دې الله پاک ډېر ژوندونه ورکي. د دې ټیم سره ټول سپورټ تقریبا د پښتنو دی. د دې خیبر سکاوټس اوپن ګروپ د دې چې کوم جنرل سیکرټری دی شکیل صاحب، هغه موږ سره ولاړ دی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه حالې جی؟ خیر دی، الحمدلله، د الله احسان دی جی. شکیل صاحب، لږ غوندې زموږ د کتونکو ته ووایه چې څه کوې، څه مو کړل، او مخکې څه خیال دی؟ د ټولو نه اول خو زه شاید صاحب ستاسو او ستاسو د پېښور نیوز نیو ټیم ډېر زیات شکر گزار یم، ځکه چې کله په دې ملک کې داسې حالات راغلي دي، کله سخت راغلي دي، نو همیشه د پېښور نیوز نیو ټیم مستحق او غریب خلکو سره ولاړ دی او د هغې ملګرتیا کړې ده. زموږ سکاوټس چې کوم دي، دی یو فیصله وکړه چې یاره اوس دا کومه وبا راخوره شوې زموږ په دې ملک کې، اسپیشلی زموږ په دې علاقې کې سره خوره شوه، نو دی دا یو عهد وکړو چې یاره مونږ خو چې کوم هاسپټل سروسز دي یا نور چې کوم سروسز دي، خو مونږ د ایسوسیشن چې کله هغې مونږ ته آواز وکړي، مونږ هغې ته تیار یو، خو اوس په دې سټیج باندې دی یو سټیپ واخیستو چې کوم خلک دې سره افیکټ شوي دي، د کومو خلکو معمولات زندگی دې سره ډسټرب شوي دي، د هغې دپاره مونږ د راشن بندوبست وکړو، او کوم خلک چې ضرورتمند دي هغې بغیر بهر در وته هغې ته د هغې راشن د هغې په دروازه کې میلو شي، او هغې بهر رونځي او خپلو کورونو پورې لمیټډ پاتې شي، او په حیا عزت هغه صفیت پوشه خلک چې کوم ضرورتمند دي هغې ته راشن د هغې په دروازه کې میلو شي. دا حقیقت دی قدرمنو چې هر انسان نه دا کوشش کوونه پکار دی چې د چا لاس مونږ ته راړوان دی نشي، او کوشش پکو انشاءالله تعالی. زمونږ د چینل دی سر فل سپورټ دی، د دې چې کوم ستاسو سر دا چې کوم پیکیج دی، نو که دا زمونږ د کتونکو ته تاسو وویلی شئ چې دې کې څه څه دي، نو لږ به اسانه وي.
او سر بالکل دیگه پیکج کې کم دې مونږ سره غوړی دی چینی دی اوړ دی اوری جدا پکې دال دې پکې صرف دې پکې صابون دې پکې غوړی دی پکې الو دې پکې بس غرض دا چې د ضرورت زندگی کم سامان دې انشاء الله غټول بده کې اویلیبل دی او مونږ کوشش کوو کم یو شی نیمدې کمې دې چې هغه انشاء الله پوره کو ډېر مننه جی قدر منو دغه به وایو چې کم د پښتونخوا دا ګلونه دي دا زلمی دي دا زلمی کول دي ما چې کله بل ورستا سره خبرې کړې وي نو پاغي کې زموږ دغه وینا و او د خلکو ته زموږ دا وینا و چې کم یو فورس دي کم یو ډیسپلین والا خلک دي چې تاسو بار روزه دا غي بار وروتو زموږ مطلب دا چې دا کار وکې او دا مې امید دي کله الله دې نکي کله موږ ته هسپتال کې ضرورت شو یا کله زمونږ هسپتال کې ضرورت شو یا په بل داسې لاره کې چلته موږ خپل خدمات ورکولی شو نو ان شاء الله تعالی موږ به دا غي نوم نورستو کیږو خو د الله نه به دغه دعا کوو چې کومه دا وبا ده نو دا دی الله پاک په خپل فضل او کرم سره د ټولي دنیا نه ختم کی قدر منو یو ورکوټ غوندي خاص ځکه چې موږ مجبوری ده په کور کې نشو کې ناشته خو ډیر زیات د افسوس سره ډیر زیات د خفګان سره ډیر زیات د غم سره زده خبره کومه چې کله نن پرون مونږ د سوداګانی کولی او دې پسې تلو نو ما د کرکټ ګروندونه چې کوم دی هغه ما آباد ولیدل ما په ودونو کې چې کوم منډه تړلې په روټین کې وي هغه ما آباد ولیدې ما خپل زلمی په بازارونو کې په منډه تړلو آباد ولیدل ما خپل زلمی په ټورونو کې آباد ولیدل ما خپل زلمی په چکرونو کې آباد ولیدل نو دا خواص په درته کوم چې دا الله د رضا د پاره د خدای د پاره زمونږ د پیغام ووره د حکومت خبره اومنه او تر کومه پورې چې دا وبا نی کنټرول شوي په خپل کورونو کې کینه کینه دا سينه چې سبا بیا وبد د ورخه تیری وبد سره تیری او بیا زمونږ په لاس کې هیڅ هم نه امید دی چې دینه پس په ان شاء الله تعالی زمور پلار ته خواص کوم چې په خپل بچو کنټرول وساته او دا یو لږ وخت دی ته په کورونو کې کینه د پېښور نیوز نیو ټیم سره کیمرامن وسیم جان سره په لوی لامه سپارم د الله په امان.